دا ایوب علیہ السلام واقعہ مخکم قرآن پاک کے تیر شویلا مختلف زینو کی. حضرت ایوب علیہ السلام دا اللہ پاک یو نیک بندہ پیغمبر او سختی و تکلیفون پیراغلی دی و پاغی کے صبر کرے پیغمبر علیہ السلام توم اللہ پاک تسلی ورکی چی پتام تکلیفون رازی نتب صبر کرے. حضرت ایوب علیہ السلام دیر زیاد نیک اور اللہ تابدار و عبادت گزار بندو مالن والا اللہ پاک دیر ورکڑو بچن والا اللہ پاک ورکڑی ہر قسم نعمت نزیات ورکشی پدمان اللہ پاک یو امتحان را وستو سمرا مال حالو اغیط نقصان کو رسید سومرا بچیو اگر ٹول وفات شو ٹول مال حال اولاد فنا شو بخپلا دا ایوب علیہ السلام پا بدن باندے بیماری لگی رہا تو ڈیر و زیادہ تکلیفوں کی مبتلا رہی پدے ٹول تکلیفوں باندھے صبر شیطان یو زل یو ڈاکٹر پر شکل کی راغ اور ایوب علیہ السلام بی بی ڈاکٹر اگن اور دا علاج طلب دیو کہ زما خاون بیمار دے اور تو علاج دے شیطان دا یو بزرگ پر شکل کے دے اور دا ڈاکٹر پر شکل کے دے دا ایوب علیہ السلام بی بی تے ہوئے وے زما دل علاج کو کما وہ شرط بداوی چی دے جوڑ چی نتبوی چی ڈاکٹر دا تا جوڑ دا تا جوڑ نو زر دے دارو قیمت تا ناخلم او زر چی دل کم علاج کم پاگی فیسم ناخلم صرف دقا یو خبر چی تبوی چی ڈاکٹر دا تا جوڑ تاول شفاوہ بی بی راغلا او ایوب علیہ السلام ته دا خبر ذکر کړل چې دا سما یو وکیل یو ډاکټر ولید او ما وته چې زما خاون بیمار دی هغه راته دا شي خبر او کړل او ایوب علیہ السلام په دې خبر باندې ډیر زیات غمجن شو او ته دا خو شیطان و چې دا تا ته وی چې ته وایا زما خاون لتا شفا ورکا او تا جوڑ کر دا شیطان او دیر غمجن شوی چی خش شیطان دمر جرعتو کر چی زما پا قربانی حملہ اکرلا او تا ولی دا سر را خبر اکرلا دی شیطان سر تا خبر ولی اکرلا نو دا خفکان و دا غسید وجینا اگر نظر اومن منخت اکرلا قسم ہو ویز وعد کو ما کہ اللہ مال شفا را کرلا نظم تا سل چکے وا سل گزار زما پا بیمارے بانے شیطان دمر حوصلہ اکرلا دمر جرعتی اکرلا زمان کور والا تھا
دا قسم خبره کړي. دا خبره چې ډاکټر تا شفا ورکړله تا مریض جوړ کړ دا موجب شرک خبره ده. شرک دی اگر چې دې کې تعویل کیدی شي او بیا ایوب علیہ السلام پدے والے کمزور شو دے نمک کے بے دعا کری بھی ہوتی واقع نہ پس دے رزاری اللہ تو چی اللہ پالو اللہ پا جد دعا قبول کر مخ کی بیماری وا برداشت کے بلا اور دعا بے نقص تو مال حیا راضی جدا اللہ پاک نہ سوال کو ما وی بدون زمانہ ما جوڑ ساتھ لے وی کم از کم دو بر زمانہ چل صحت کم زمانہ وا دو بر د بیماری ربا نے تیر شلے سوال کا مال حیا راضی و کال پی بیماری تیر شلے بیا خل کے سوال کو یا اللہ ما جوڑ کی نو دا جوڑے دو طریقہ اللہ پاک و تدو کولا تی دے پروتو نو دے اخفا او خوزوا علی یو پا حرکت دا سو کل کل لکا چی وحی ناغی سر رزمکی لیو چینا جاری شو یخی و برو دے ویدا یخی و بس اس کا دن ربی ماری بختم شید او پس باندې غسل کولا با بهر بیماری به ختم شي. نو بیا جگ جوړ صحت الله ورک او د دې نه پس چې کوم مال دې الله اغشت او ضایع شو هغه مال یې ولا ورک او اقمر ولا نور ورک او کم بچی چې وفات شو هغه الله جندی کړ او اقمر بچی نور ولا ورک اور دے امتحان کے ایوب علیہ السلام اللہ پاک کامیاب اس بی بی تے قسم کھڑے دے جس وقت اصل گزارا ہوا نو اس پتی وقت کے دا بی بی گناہگار نوا اور دا ایوب علیہ السلام دیر زیاد خدمت کرے دے بیمارے نمک کے ہوں اور دا بیمارے پہ حالت کے ہوں دیر زیاد خدمت کرے دے لے کرا او گناہگار نہ لا ایوب علیہ السلام قسم ہم کرے دے نہ اللہ تی قسم مماتا وا قسم دے پورا کا کو سن گزارا جدا جدا و ہے پدے کے لیے بی بی تا تکلیف پڑی رہی نو اللہ و تا چلو خو حیلے و تو کھولا جسل چکے والا آغین یو قوزہ جو نکا یو جارو ہم دے او پاگی یو گزار ورکا دا سل گزارشو رستا قسم مات نشو قسم دے پورکا خو بی بی تا زیاد تکلیف ہم کو نرسی دا حیلہ و تا چا کولے وا دا و تا اللہ کولے وا نو حیلہ کون یو حیلہ شرعی دا او بلا حیلہ شرکی دا دیو نامناسب او مکروہ خبرنا بچ کے دو دفاع حیل شرعی اختیار اولیش حیل شرعی جائز دا ایوب علیہ السلام چکم قسم کرے دے داغے اصلی تقاضا داوا چی بی بی با پا جدا جدا چکو باندے سل گزار و حدیش خدا بے گناہ و بے مثال خدمت کرے دے نو اللہ پاک شرعی ایلہ و توخولا کہ قسم بماتے نا او پدی طریقہ تا قسم پورکا کہ سل گزار و
نو اوس یو حیله چې یو بنده کوي او په دې باندې یو شرعي مقصد باطلی، نو داسې حیله جایز نه ده. یو شرعي مقصد باطلیږي پې ضایع کېږي پې، نو داسې حیله جایز نه ده. لکه یو سړی دی مالدار دی، ښه مالدار دی، نو چې کال تیر شي نو دی به د دې ټول مال زکات ورکوي. نو کال تېرېدو کې لږ غوندې وخت پاتې و، د خپل ټول مال راواغېست او ښځې له ورکړې چې دا ما تا ته در وبخه، دا ستا شو. نو اوس د کال په آخر کې دې سړي سره پیسې نشته، دې غریب دی، د څه زکات ورکړي؟ نشته زکات. او په دې ښځه زکات ځکه نشته چې دا خو پرون مالکه شو، نو لا پې کال تېر شوي دی، نو دا به څه زکات ورکړي؟ نو ښځه هم زکات ورنه کړي او سړی هم ورنه کړي. اوس دې ښځې سره چې دا مال پروت دی او کال تېرېدو ته قریب شو، نو دې دا مال واخېست او خپل خاوند ته یې ور وبخوي، ما ټول تا ته در وبخښه. نو په دې ښځه زکات نشته، کال پې لږ تېر شوی دی، په دې سړي ځکه نشته چې هغه سره خو پرون مال لاغې مالک شو. نو دغه شان دی، ټول عمر تېرېږي، نه ښځه زکات ورکوي او نه سړی زکات ورکوي. نو دوی شرعي حکم او شرعي مقصد باطل ک، په دې باندې دا خزم ګناګار دی او دا سړی ګناګار دی. حیله یې وکړله، خو دا حیله په دې باندې دوی ګناګار، بلکې د زکات نه ورکولو چې څونه ګناه ده، د هغې نه زیاته ګناه په دې کې ده. نو حیله به علی جایز وي چې یو شرعي مقصد پرې نه باطل. او نمبر دو، حیله به علی جایز وي چې د یو حقدار حق پرې نه باطل. د یو حقدار حق هغه پرې نه باطلېږي، نو بیا به حیله جایز وي. او که د حقدار حق پرې باطلې، نو بیا حیله جایز نه ده. د مانځه فدیه چې کله یو سړي نه مونځونه فوت شوي وي او دی وفات شو، ده وصیت کړی چې زما د مونځونو فدیه ورکړي. او ته روژه نه ده نیولې د مرض په دوجې نه یا د سفر دوجې نه، او دی وفات شو، نو د ده د مانځه او د ده د روژې فدیه ورکول لازم دي. اوس که مال دومره زیات نشته دی چې د ټولو مونځونو او د ټولو روژو فدیه پرې پوره شي، لږ غوندې مال دی، نو فقهاو د دې لپاره حیله اسقاط طریقه ښوولې ده. حیله اسقاط، نو د فقهاو د شرطونو مطابق حیله اسقاط جایز. د فقهاو د شرطونو مطابق حیله اسقاط که د مونځ او د روژې د فدیې لپاره وکړي شي، هغه جایز. که د فقهاو د شرطونو مطابق نه وي، نو غاړه پرې نه خلاصېږي. اوس چې چا ته مسله پېښه شوه، نو هغه بنده دی د حیله اسقاط دپاره د مستند عالم نه مشوره واخلي. هر چا نه، د مستند عالم نه مشوره دې واخلي، او هغه د فقها او شرطونه به ورته وښایي، نو په هغې کې حیله وکړه، نو دا به جایز وي. او که د فقها او د شرطونو مطابق نه وي، نو حیله اسقاط به جایز نه وي. چې چا ته مسله پېښه شي، نو هغه مستند عالم نه دی تپوس کړي، غیر مستند عالم په مشوره دې کار وکړي. یو مسله دی که دا هم ده، یو قسم دی وکړ، اوس دا قسم ماتول شرعا دا غوره وي، نو ته به دا قسم ماتې. مثال په طور باندې، تا قسم کړی دی چې دې فلاني بنده سره به ښېګڼه نه کوم،
راخو مسلمان دے سر خیکڑا کوڑ خدی پتہ جس بات کرا لو قسم دے کڑے دے او سپے تے نا ماوالے دا سوچ نو تے بڑا قسم مات کے دے فلانی بندہ سر خیکڑا اوکا او بیا دے قسم کفارہ وا نو دا قسم کفارہ دار چے لسو مسکینان تا دوٹے متواب یا لس مسکینان لا جامع ورکا یا غلام آزادول نو غلام آزادول خودی زمانے کی نیش دلے وہ لس مسکینان لا جامع ورکول یا لس مسکینان تا دوٹے ما توام ورکول دوٹے ما بے مالک او که اوچ تو عام ورکه پیسه ورکه نو پاوبان دو کلو غنم یا اوڑا یا دا اغی قیمت یو مسکین لبا ورکه نو لس مسکینانو تا با دی طریقه بانده که غل ورکه که دا اغی قیمت ورکه نو ورکه دا غلی قیمت اولی روڑی کل لگی کل دیری نرخون اولی روڑی نو پاوبان دو کلو غنم یا اوڑا یا دا غی قیمت یو مسکین لکھ نو دقا سی لسو مسکینانو تبا ورکلا اوکی دا دا قسم کفارا اول با خکار اوکی قسم با مات کی رسل قسم کفارا او کدا مال وست نکی لن نو بیا دری روجی پر لپسی با اونی سی اول با قسم مات کی بیا دری روجی پر لپسی پیغمبر علیہ السلام ام کل کل قسم کرے دی یا دو صحابہ کرام را سورلی غستا پیغمبر علیہ السلام ہوتے دی او کی مسر اشتا ہوئی بیا شوی دی پیغمبر علیہ السلام خفشو غصا شو او قسم یو قرطا سو سورلی ندر صحابہ کرام را دی خوش لکھ سات چتے شنو دا سورلی انتظامات اوشو ساروی را لدن پیغمبر علیہ السلام را دو قسم را ولدن ارے واسطہ ہوئی لے سوالے انتظام کو سوالی ورکلا ابھی دوڑا چھ دے پاس نہیں گئے چھ پیغمبر علیہ السلام قسم کر کہ سوالی نہ در کو ما اس پہ من لے سوالی نہ کر لے ولے قسم تے ایر دے سر دادا چھ وقت یاد کو نوارا لے لو لے دا اللہ محبوب تا قسم کر کہ سوالی بنا در کو من کو لکھو مصرات تا سنا قسم وی نہ قسم بھی یاد او دا تاسو د سورلی در کول دا را تا غور اخکاری نو ما قسم مات که تاسو لبی سورلی در کلا او دا قسم کفاره می بور کلا نو پا قسم ما تولو کفاره شتا نو زک ایوب علیہ السلام تا اللہ وی قسم مات مماتاو قسم مماتاو او کماتے لبی بدر بانی کفاره نو دا حیلے و تو قولا چی قسم ما تیلو کفارا راجی قسم ما تو پدی تیلی قلی حقا قسم بلد وذکر عبدنا ایوب یاد کت زمنگ بند ایوب علیہ السلام اذ نادا ربه پکم وقت جد آواز کخپل پروردگار تا انی مسلی شیطان کہ بے شک مسکڑ دے مال ر شیطان بے نصب و عذاب پغم او پا تکلیف سرا ما تذرت غم را ورسو تکلیف را ورسو کہ کور والا تا بی بی تے کم طریقہ کھولا کہ ما دا شفا نسبت ڈاکٹر تو کا پدے خم جنو اذنا دا ربہو پکم وقت جد آواز کخپل پرور دے گا تا انی مسنی شیطانو کہ بے شک مسکر دے مال را شیطان بے نزبن پا غم بانے و عذابو پا تکلیف بانے تکلیف را رسول اللہ پاک سوال قبول کر اور تی اور کون بے رج لے کا اللہ تا اوہا پک پلک پبانے نو لتے والا عمرو دے
هذا مغتسل دا عبد الامبل دی بارد الیخنی و شراب و دسکل دی هذا مغتسل بارد دا دلامبل دا پار یخی عبدی و شراب و دسکل دا پار دی او بے اسکل و غسل اوکا اللہ جو ووہبنا له اہلہ و مثلہم معہم ووہبنا له من ور ابخدتا اہلہ دد اہل صبر خاندان چی وفات چی ناغے و توافظ جب نکلن و مثلہم معہم او داوی پا مثلی ددوی سر نورم ورد ورکلن رحمت مننا دا رحمت و زمن دا طرفنا مهربانی و زمن دا طرفنا و ذکر آل اول الالباب او نصیحتو او ذکر دی لأول الالباب خواندان دا عقل دا پارا و خوض بیدکا و خوض بیدکا دغثن و لیسا پخبن لازبان دی دغثن یو قودا دا سر لخت یو قودا و لیسا فضرب بیهی نو پدی بانی وحلو کا بی بی پدی بانی وحا ولا تحنف او قصد مماتوا ولا تحنس زان محانس کوا انا وجدناه صابرا بے شک من بیا مندل او دلرا صابرن صبر کون کے برداشت کون کے نعم العبد سنیک بندو نعم العبد سکل نیک بندو انه اواب بے شک تی اللہ طرف ترجو کون کے ہو سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا رحمة.